منځ ته دا هغه چاپ شوی کتاب وو د دغې پروګرام منتظمینو ته په دومره ښکلي پروګرام راجوړولو مبارکي وایم. د غزل نه مخکې دغه یو دوه شعرونه چې راځئ چې نیت د دې پښتون قام د سمون وکړو ځئ چې ورپاسو یوه چغه د بدلون وکړو بیا به مدیح او زینب د هوس نه ښکار کېږي مونږ چې یو ځل بغاوت له دې قانون وکړو. دغه یو غزل دی فیصل. دا غزل مطلب دی چې اننګي که ستا د دواړو سترګو نم خوري اننګي که ستا د دواړو سترګو نم خوري او ستا مقصد هم لا تر اوسه دا ستا غم خوري او ما خو ستا له عشقه تل تراخه خوړلي پته نشته چې خواږه یې کوم محترم خوري او کولو مه کوئ چې زړه چا نور نه کړئ عشق دا حسن خایستونه په یو دم خوري او ستا رخسار ته کاته دومره همت غواړي لکه جنې کې سړی د واورې چم خوري او د راتلو وعدې ته یې څنګ انتظار نه کړم په وړه سپینه اومه کوبې قسم خوري او زه اسامه ډېر لیوال یم ستا دیدن ته بې روخي ستا مې همت په هر قدم خوري.